ጋቢና ለከ ጋቢና ཁྱི I'm sexy and I know it. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tanga chat de badakhdar. Wa
مړه تا چې ته په عمر کې چاله بالغ ورکړی دی مړه تا په عمر کې چاله چېرته بالغ نه دی ورکړی نو مال یې بس څه وس راکړي پرېږده الله دې عزت وکړه زمونږ ځان له ملا ماته وه څنګه یې غیما څنګه چای بس کې کو اوبه بس کې مړه ته دې سوړ دغه ته وګوره تا چې ته په چا عمر کې چې څکلی دی ځای مې تا خو چېرته په چا چې یې ونهڅکو چې ته اوس ماته وایې چې چای در باندې څکم چای ښه نه دی که نه چې خط نقصان دی نقصان معده خرابوي ډډه ووه بازو ته ډډه ووه ځه لکه ګلاب دین څنګه لري ما په دې ښه وخت کښې دغه سپېره نوم مه یادوه څه دي هرې رښتیا دی خو لور هم ده او دی دغه دی ګلاب دین خو ښه دی او ښه دی هغه ډېر غټ روزګار یې چالو کړی دی څه کار کوي بس یې سیلی چلی او دونه بس دا ډګې د میوو نه څې ډګ راخیستې ماښام کښې کور کښې زه ښځه ورله کوم ستا هغه لور پېغله شوې مزدوری अरे वो जुड़ी हुई है अगर एक बार बजो कर आज तो कुछ कर जाओ और ना जा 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 रहे होगा ما دې تاله نه ما رښتیا